السلام عليكم dear members of the page. ما ويل كنا جيسي يو خبرة جدا دير ورزونا نوتكم لجيم او آغا خبرة زي تاسو سراهم شير كما خبرة دا سيدا جي بشا يونيورسيتي كي يو سور زي ما دا خبرة دير زيادة نوت كردا چې دا کپلز چې دي نو دا سر ډېر زیات آزاد شوي دي. د دوی چې کوم رومانس دی هغه زمونږ د کلچر د لیمټس نه سر ډېر زیات بهر وتی دی. په ګراوندز کې او په کورنرز کې او چرته چې دی نو د بوټو شاته او چرته چې دی نو په سټیئرز کې چرته دیوالونو شاته داسې داسې حرکتونه کوي لګیا یي چې بنده چې په نظر پریوزي نو هغه بنده هم ځان کې وشرمیږي خو دا خلک نه شرمیږي. زه خو په دې نه پوهېږم چې که په هلکانو باندې د خدای قهر راپریو نو ځي چې هغه دا حرکتونه کوي نو په جینکو باندې د خدای کم قهر دی. زه دې جینکو ته دا ویل غواړم چې خدای ته ګورې دا حرکتونه مه کوئ. مونږ په هغه سوسایټي کې اوسېږو چې کوم ځای کې واده نه پس هم ایون هزبنډ وایف د خلکو د مخې یو بل نه لاس نه نیسي نو تاسو چې دی نو وداؤټ اینی سچ لیګل اور ریلیجیس ریلیشنشپ یو بل نه لاسونه نیولې ږي شولډر سره شولډر ټچ کیږي یا عجیبه طریقو باندې ناست یا څه فضوله حرکتونه کوئ دا ډېر زیاته بد ښکاري. او چې په کومه سوسایټي کې خلک خپل واده شوې ښځې سره د خپلو بچو مور سره د خلکو د مخې رومانس نه کوي په هغه سوسایټي کې به هغه بنده تاسو سره څه واده وکړي یا ستاسو به څه ریسپیکټ وکړي چې تاسو په پبلک پلیسز کې چې دی نو داسې حرکتونه کوئ. صحیح ده که نه؟ که ډېره در باندې سخته وي نو پلیز ګو اینډ ګیټ اے روم. خو دا حرکتونه چې دی په یونیورسټي کې کم از کم خوند نه کوي نو په ځانونو باندې لږ حیا پردې واچوئ او خدای دې د ټولو حیا او پردې وساتي. زما خدا دعا ده چې خدای ټولو ته چې دی نو نیک ثواب وکړي او خدای ټولو ته هدایت ورکړي. زما له طرفه چې دی نو دا میسج اسپیشلی د الکترونکس ډپارټمنټ والا د پاره دی او هغې نه علاوه هم چې کم کم خلک چې دی نو هغه په دې سټوپډ کایند آف ټیوشنز او ډیټنګ کې انوالو دي نو یاد ساتئ او خیال ساتئ. سلامونه.